الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. عزتمند مسلمانانو ورونو او خویندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې تاسو به روغ جوړ بئ او خوشحال بئ. زما د الله رب العزت نه دا دعا دا سوال دی چې چرته هم یی الله تعالی مو همیشه د پاره روغ جوړ خوشحاله و آباد ساته، آمین. زما عزتمندو، نن د یوې بلې خاصې بهترین مجرب وظیفې سره د ستاسو مخکې حاضر شویم. دا وظیفه د سلام قولا من رب الرحیم وظیفه ده. زما عزتمندو، کلم چې په مونږ باندې تکلیف راشي، په مونږ باندې مشکلات راشي، مونږ باندې هر قسمه بیماری راشي، سخته تکلیفونه را باندې راشي، نو مونږ الله تعالی ته رجوع کوو. که د کمزوري نه کمزوري ایمان والا کس ولی نوي، کله چې په هغه باندې مشکلات او تکالیف راشي، بیماری پې راشي، نو الله تعالی ته متوجه شي. نو زما عزتمندو، مونږ ته پکار دی چې په خپل تکلیف کې، مشکلات او مصائبو کې، بیماری کې مونږ الله رب العزت یاد کو. هم دا الله تعالی دی چې مونږ به د مشکلاتو نه وباسي، تکالیفو نه به مو وباسي. هم هغه الله تعالی دی چې هر قسمه بیماری ختمونکی دی. زما عزتمندو، الله تعالی ته دا څه ګرانه نه ده چې یاره دا لا علاج بیماری ده، دا نشي ښه کولی. بلکې زما عزتمندو، که هر قسمه بیماری وي الله تعالی وغواړي نو ختمولی شي. نو زما عزتمندو، مونږ ته پکار دی چې په هر تکلیف او مشکلات او بیماری کې الله تعالی ته آواز ورکو. الله تعالی مزمونږ دعاګانې او سوالونه نه رد کوي. نو زما عزتمندو، مونږ الله تعالی ته مختلفو طریقو سره آواز ورکو. کله دعا غواړو، د دعا په ذریعه سره الله تعالی نه مدد غواړو. کله زما عزتمندو د الله تعالی پاک او بابرکته نومونه یادو او پاغې سره الله تعالی را بلو. کله زما عزتمندو مونږ موږ طرف له متوجه شو او د موږ په ذریعه سره الله تعالی را بلو. نو زما عزتمندو، دا ټولې طریقې الله تعالی سره د نزدېکت ذریعې دي. به هر حال زما عزتمندو، کله کله یو بنده ته څه حاجت پیښ شي، نو یا خو یې پخپله د حل کولو کوشش کوي، حاجت ځان له پوره کوي، یا بل چاته ووایي او هغه د هغه دپاره سفارش وکړي چې زما دا کار پوره شي، زما دا حاجت ترسره شي. نو زما عزتمندو، کله کله هغه بل کس هم سفارش کوي، خو هغه کار سمې نه خوري، حاجت یې نه ترسره کېږي. یا زما عزتمندو، داسې یو بیماری ده چې هغه ښه کېږي نه. کله کله بنده دوایي خوري، خو په هغې کې اثر نه وي، سړي باندې اثر نه کوي. نو بنده ریان شي چې زه دوایي خورم چې دا په کوم طرف باندې ځي، دا خو خپل اثر نه کوي. نو زما عزتمندو، د دې ټولو مصائب او مشکلات او حاجاتو د پاره زه تاسو ته یو عظیم الشان ختم او یو عظیم الشان عمل درته ښیمه. الله تعالی به مو د دې ختم په وجه باندې هر قسمه بیماری، لا علاج بیماری رفع دفع وګرځي. الله تعالی به ختم کی. الله تعالی مو پریشانه ختم کی، تکلیفونه به الله تعالی ختم کی، مصائب او مشکلاتو نه به الله تعالی وباسي. زما عزتمندو، الله تعالی به تاسو خپل سلامتی کې وساتي. کله چې الله تعالی په سلامتی کې یو کس راشي، نو زما عزتمندو هغه کامیاب شو. کله چې یو سړی د الله تعالی په سلامتی کې وي، نو دشمنان ولا تکلیف نشي رسولی، هغه که د الله دشمنان وي او که د دشمنان وي. او کله چې زما عزتمندو ته د الله تعالی د طرف نه په سلامتیا کې نه یې، نو که د الله تعالی دشمن وي، یعنی شیطان وغیره، یا د انسانانو دشمن وي، نو هغه که تعالی تکلیف درکول غواړي، نو تکلیف درکولی شي، ځکه چې ته د الله تعالی په سلامتی کې نه یې. نو زما عزتمندو، دا عمل ډیر عظیم الشان عمل دی. هر قسم حاجتونه به الله تعالی ترسره کړي او پوره کړي. او دا عمل زما عزتمندو تاسو ته په سکرین باندې هم ښکاري. سلام قولا من رب الرحیم عمل دی. دا آیات مبارکه په سورت یاسین کې ده. زما عزتمندو،
سورت یاسین ته د قرآن زړه ویلی شي. د سورت یاسین خپل امتیاز دی، خپل خصوصیات دي. سورت یاسین ته په ټول قرآن مجید باندې امتیاز حاصل دی. زما عزتمندو، سلام قولا من رب الرحیم دا د الله تعالی خبرې دی او کلام دی. خدا کلام د الله تعالی دی د جنتیانو د پاره، یعنی جنتیانو په باره کې الله تعالی دا خبره کړې ده. نو زما عزتمندو، کله چې مونږ وظیفه کوو د داسې آیات چې هغه د جنتیانو آیات دی او الله تعالی د جنتیانو د پاره لوستلی دی، نو په دې کې به اثر ضرور وي. خو زما عزتمندو، دا وظیفه به تاسو پوره یقین سره کوئ، په الله تعالی باندې و پروسه ساتئ او دا شک او شبه به د زړه نه وباسئ چې یاره زما دا کار بوشي یا بو نشي. زما عزتمندو، ما تاسو ته مخکې وویل چې الله تعالی داسې ذات دی چې هغه هر قسم مشکلات ختمونکی دی، لا علاج بیمارو ختمونکی دی، د هر قسمه حاجتونو ترسره کوونکی دی. هغه کوستا الله تعالی له حاجت وي یا چا بنی آدم ته حاجت وي، ان شاء الله تعالی الله تعالی وستا ټول حاجتونه مرادونه ترسره کی. زما عزتمندو، دا وظیفه به تاسو 3 ورځې په مخه باندې کوئ، یعنی د 3 ورځو وظیفه ده. د قرانګه زما عزتمندو، د دې د پاره او 10 لازمی دی، یعنی د قران مجید آیات ته دا بغیر د او 10 نه لولې. د قرانګه زنانه بیمار وین، د بیماری په حالت کې هغه دا وظیفه قطعا نشي کوله. کله چې خشي نو دا غینا پس به بیا خپل وظیفه جاری کی. د قرانګه زما عزتمندو، دا وظیفه تاسو یوازې ځان ته هم کولای شئ، په 2 قسم کولای شئ، په 3 قسم کولای شئ، په 10 قسم کولای شئ، یعنی چې څومره کسانو باندې تاسو دا وظیفه کولای شئ نو وی کوئ. زما عزتمندو، طریقې دا ده چې اول به او 10 کې او بیا به 21 پیره درود شریف وای، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد درود شریف وای، او بیا ورپسې 2100 پیره یعنی 2000 پیره وای، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم. 3 ورځې به ته دا عمل وکړې او بیا ورپسې 21 پیره درود شریف ولولې، او چې څومره دې د وس نه کېږي نو صدقه به ورکړې په 3 ورځ باندې. ځکه زما عزتمندو، صدقې سره د دې اثر نورم سیوا کېږي. بل دا ده چې صدقې ورکولو سره الله تعالی هر قسم مشکلات او مصائب ختمي، هر قسم تکالیف الله تعالی د سړی نه رفع دفع کوي. نو زما عزتمندو، الصدقه رد البلاء، صدقې سره ازمایښونه، تکلیفونه، مصیبتونه، بلاګانې واپس کېږي. خو زما عزتمندو، صدقه داسې طریقې سره ورکئ چې بل لاس هم ترې خبر نشي. کوشش کوئ داسې کس له ورکئ چې تاسو پیژنئ هم نه، چې صدقه د ستاسو د الله تعالی د رضا دپاره وګرځي. ځکه زما عزتمندو، تاسو یو فقیر ته صدقه ورکوئ، یو اګی ورکوئ، یا یو روټۍ ورکوئ، یا 10 روپۍ ورکوئ، یا معمولی سیز یا ډیر سیز چې تاسو فقیر ته ورکوئ، نو فقیر لا اغشتې نه وي، د فقیر د لاسو نه مخکې د الله تعالی لاسو ته هغه رسیدلی وي. نو زما عزتمندو، کله چې ستا اوس کومه صدقه ده د فقیر نه مخکې د الله لاس له ورسېده، د الله تعالی لاس کې کېښودلې شوه، نو بیا دې کې د ریا د ښودنې څه خبره ده؟ نو خالص د الله تعالی د رضا دپاره به صدقه ورکوئ. عزتمندو مسلمانانو رونو او خویندو، امید لرم چې دا ویډیو دا وظیفه به ستاسو ډیره زیاته خوښه شوي. که ویډیو مو خوښه شي، ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، خپلو دوستانو ته شیر کړئ، ځکه د نیکۍ خبره خورول لا صدقه جاریه ده. امید لرم چې ډیره زیاته هم ویډیو خوښه شوي. ملاویږم به تاسو سره بلې ویډیو کې بلې وظیفې سره. تر هغه وخته پورې ماته اجازه راکړئ. د لوی الله په امان.